السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چینل ڈیلی پشاور ٹی وی سر ایس ایس جی استاس قربا کیمرامین توحید اللہ خلیل علاقہ ملازے محلہ نوخیل کم حجرہ کے چناسیو ڈاکٹر شفیع اللہ بھائی اور امتیاز خان داغیرا سرحم مطلب دائے چ خدمات حاصل لی پسنگ کے زمونگا نوجوان ڈاکٹر شہاب عزیز ارمان صاحب چھ دا ڈاکٹر عبدالباقی صاحب پوینا باندھے دا رضوان خلیل پوینا باندھے زمونگ نندی سرا یو مارکرا ان شاء اللہ دے کے امنگ سر دی خبر اطرم کہیں س نا س شاعر ان شاء اللہ امنگ دین اور دا تعارف سے مختاج نہ دا خیرا ماشاء اللہ لیکچررم دے دا خیرا نوجوان دے پختو ادبی جب سر چکم دے دا ڈیڈر جور تعلق دے دا خیرا شہاب صاحب ڈیرا ڈیرا مننا تشکر مہربانی رٹھے مرا قبول جی ډیر مننه ټولو نه مخکې تاسو ته او ستاسو ګرانو کتونکو ته السلام علیکم زه شکریا دا کوم ستاسو چې تاسو راغلی او دلته موږ سره یو نشست کې ډیر مننه ډاکټر صاحب ادبی حواله سره تاسو د کتونکو ته څه پیغام ورکوي نو ادب چې دی دا خو د ژوند یو داسې شعبه ده چې لکه د میډیکل تعلق صحت سره بیماری سره د انجینیرنګ تعلق د انسان سہولیات سره د غ ضرورت سره نو دغه سی ادب چې ده د ژوند یو ورخ سره تعلق نه ساتي بلکې دا په ټول ژوند باندې حاوی دی د ادب بنیادی موضوع انسان او انساني ژوند دی انساني ژوند څنګه پکار دی او څنګه نه دی پکار خواله سسیز دی او بدواله سسیز دی اخلاقیات څه دی او بد اخلاقی څه ده جمالیات سسیز دے او داغه په مقابله کې کباحتونه سدي نو دا ډیر لوی موضوع ده د سر د هر انسان تعلق دی او د ادیب د شاعر بنیادی دغه چی وی مرکز چی وی نو معاشره وی ادم معاشری د حالاتو په حواله د نفسیاتو په حواله د روحانیاتو په حواله د معاشری په خو بد باندې خبره کوي نو په دغه حواله باندې د ادب او د ژوند د ادب او د انساني ژوند تعلق د نوک او د ورې په شان دی نوک د ورې نه نبیلیږي او ورې د نوک نه نبیلیږي نو په ادب خو دغه مختصره خبره و چې کیدی شي نن سبا چې کومه شاعری دا ډاکټر صاحب او مخکې کومه شاعری والا کا چې ډاکټر علامه محمد اقبال صاحب کړی دا خوشحال خان خټک کړی دا خاطر افریدی کړی دا رحمان بابا کړی دا او موجودن کم شاعران دي بعضی چې کوم دی د الله او د الله د رسول سره مینه کړې ده بعضی چې کوم دی د مور او پلار هغه مینه پکې واضح کړې ده بعضی پکې د قرآن حدیث مینه واضح او بعضی پکې چې کوم دی د لیلا مجنون هغه مینه واضح کړې ده تاسو په کوم نظر وړاندینی حالاتو ته ګورئ موجود حالاتو ته داسې ده چې یو خبره به زه ضروري دلته وکړم هغه دا چې د الله او د رسول د مینې خبره تاسو وکړه نو هغه د ایمان د تکمیل تقاضو سره تړلې خبرې دي مونږ چې الحمدلله مسلمانان یو نو مسلمان مخامخه الله او رسول سره مینه ساتي ځکه چې د دې ایمان د دې مینې نه بغیر خو مکمل نه دی نو دغه خو ضروری خبره ده اوس دا ټول مختلف رنگونه دي لکه چې تاسو خبره وکړه یعنی عشق الهی عشق رسول د معاشرې په لری بری باندې خبره کول د والدینو د احترام او اهمیت په باب له خبره کول دغه سی د حسن او عشق تذکری مجازی عشق فطری عشق کی زما مراد ده نو دا ټول د انساني نفسیات او د انساني ذهن غوښتنی دي او څنګه چې په معاشره کې د دې خلکو شکلونه جدا دي د دې وزونه جدا دي دغه سی د دې خوخې نه خوخې هم جدا دي دغه سی شاعران هم په دې مونږ ویلې شو چې په دې درجه بندۍ کې تقسیم دي او ښه شاعران هغه چې هغه په یو موضوع باندې خبره نه کوي بلکې په مختلفو موضوعاتو باندې خبره کوي هغه ژوند ګوري د ژوند مطالعه کوي مشاهده کوي او د انساني تاریخ نه د انساني ماضی نه او د ژوند نه د خپلې شاعرۍ لپاره مواد راخلي او هغه بیا په کومه جمالیاتي یا رومانی رومانوي یا تاریخي یا جناب په مذهبي او اسلامي یا په کومه بله پیرایا کې داغه اظهار کوي نو د اظهار وسیلې هم دار چا بیا جدا جدا وی ټوله شاعری ده یا ادب ده خو څوک به هغه اظهار په غزل کې کوي څوک به په نظم کې کوي څوک به په قطعه کې کوي وغیرہ وغیرہ مختلف دغه کېدای شي نو دغه د میټر یا د فارمیټ په لحاظ خو انداز د کلاسیکي شاعرۍ چې تاسو وته ویل مخکینه شاعری
یا اوسنۍ شاعري چې د نو تر ډیره حده به یو شان وي، یعنی په کلاسیک کې هم غزل شته، په جدید دور کې هم غزل دی، هغې کې هم نظمونه قصیدې شته، په جدید دور کې هم شته. داسې ټول اصناف سنا سو اشتراکات دي، سه انفرادیات دي. خو بیا هغه شاعري چې ده نو هغه د معیار په لحاظ، د طرز ادا په لحاظ، د ژبې د وقار په حیثیت، په مختلفو حوالو ډېر اوچته شاعري ده. زه به دا ووایم چې رحمان بابا، خوشحال بابا، حمید بابا، کاظم خان شیدا، علی خان، په پښتو ادب په حواله خبره کوو، نو دا ټول چې دي دا زموږ جرنیلان دي، او دا اوسني خلک دا د دغه جرنیلانو سپایان دي، هغه مشران دي، دا کشران دي. ادب چې دی نو دا د یو ارتقایي عمل نوم دی، یو تسلسل دی. په دې کې د هر دور خپلې غوښتنې وي، خپلې تقاضي وي. هر ورځ چې نور راخیږي، ځان سره به نوې مسلې، نوې مرحلې، نوې تقاضي به راوړي. د هغه تقاضو موافق به شاعران چې کله د قام سترګې دي او د قام ژبه ده، نو دوی به خبرات راکوي. نو کلاسیکي شاعري خو داسې ده چې هغه د کمې ژبې وي، نو هغه د وقار او د معیار په لحاظ راه عمل دی، هغه د لارې مشال دی، هغه ډېر پورته ده. روستی راتلونکي خلک که هغه د رومانوي دور وي، که هغه د ترقي پسند دور وي، که هغه د جدید او د مابعد جدید دور وي، خو هغې د هغه شاعرۍ د اودې نه ځان نشي بهر کولی. که ډېره به څوک دا وي وکړي چې زه په پردي رنګ کې نیمه رنګ یا وغیره وغیره وغیره، نو هغه به د میټر په لحاظ، د طرزیادا په لحاظ نی رنګ، نو د مضمون په لحاظ به رنګي، یا د مضمون په لحاظ به د کې جدت وي، نو خامخا د فارمیټ او د طرز په لحاظ به رنګ وي. ډېر کم خلک داسې وي چې هغه صاحبي اسلوب وي، خو په صاحبي اسلوب شاعرانو باندې هم د دغه اتلانو، د دغه قهرمانانو رنګ خامخا وي. تاسو بیا د اقبال خبره وکړه، نو علامه اقبال رحمت الله علیه په بنیادي توګه د اردو د فارسی شاعر دی، خو هغه شاعر مشرق دی، یو لوی انسان دی، لوی سړی دی. د مشرق د اعلی دماغو تکمیل په هغه باندې کیږي. نو پښتانه هم ټول ماشاءالله چې تعلیم یافته خلک دي، او بیا اردو د پاکستان قومي ژبه ده، د مختلفو قومونو تر منځه د رابطې ژبه ده، د نصاب ژبه ده، نو هغوی ټول اقبال سره آشنا دي. د هغه ترجمې هم پښتو ته شوي دي، خو که ترجمې نه وي شوي، نو په اردو باندې کم از کم تعلیم یافته طبقه خو ټوله پوهیږي، او د هغه غږ خو تر هر چا پورې رسیدلی دی. نو هغه یو ډېر لوی شاعر دی، د هغه د رنګ و آهنګ نه هم څوک بهر کېدی نه شي. هغه هم یو ډېر عظیم انسان دی. بیا چې په جدید دور کې مونږ ګورو، که مونږ صرف شلمه صدی واخلو، کال 1901 نه واخله تر 2000 پورې، یا دا بله یوویشتمه صدی ده چې څومره برخه ده دام ورسره شامله کې، نو په دې کې ښه شاعران هم ډېر زیات دي. لکه هغه د ګوتو د شمار خلک نه دي چې هغه دې مونږ په یو نشست کې صرف وشمارو چې دا دي نه، ښه ډېر دي که نه. خو بیا دې خوا ته د سوشل میډیا کوم یلغار چې راغلی دی، کومه حمله چې راغلې ده، نو په دې کې ځینې خلک دي چې هغه په ولس کې ډېر زیات مشهور دي. خو شهرت چې دی نو دا د معیار او د خوالی هیڅ کله هم دلیل نه دی. شهرت خو د ابو جهل هم شته، شهرت د نمرود هم شته، شهرت د فرعون هم شته، خو شهرت او رسوایه کې فرق وي. آیا دغه خلک ولس د پوهې دپاره ګوري که د انټرټینمنټ دپاره یې ګوري؟ که د پوهې دپاره یې ګوري نو خو پکې څه شته نه، او که د انټرټینمنټ دپاره یې ګوري نو بیا خو ټیک ته، بیا د انټرټینمنټ نور هم ډېرې نمونې شته دامدي پکې. نو د دې خلکو بنیادي طور چې دا ابتزالي ادب تخلیق کوي، پریوتې ادب تخلیق کوي، چې د هغې زمونږ د دین سره، د پښتونولۍ سره، د ثقافت سره، د نفسیاتو سره هیڅ جوړ نشته. نو دغه خلک خو لګیا دی دې قوم ته، دې خاورې ته، دې ژبې ته، دې حالاتو ته په خپل خیال کې، لکه هغې وایي چې فایده به رسوو، خو دا نقصان دی، دا فایده نه ده، هیڅ کله هم دا فایده نه ده. نو دغه خلک خو د شاعرۍ د کیټګرۍ نه بهر دي. لکه په وزن کې خبرې کول شاعري نه ده. شاعري چې ده نو دا یو ډېر ګران فن دی، چې مضمون هم اعلی وي، لفظونه هم ورته چې کوم دی ډېر کوټلي وي، نو دا به اله ښه شاعري وي. داسې نه چې ته په آهنګ کې او په دغه کې په وزن کې خبرې کوه بس دا شاعري شوه،
بیا په ویډیوګانو کې مسافران مخاطب کوو چې مسافران ورونو ته ډالې وي او دا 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 په دې باندې خپل فین کلب سی واکوه. نو زه د چا عقیدتونو ته خو بالکل نقصان رسول نه غواړم، د هغې احترام لرم، خو کم از کم ولس له دا په کار دي چې لږ خوشحال رحمان وپیژني، لږ حمزه وپیژني، لږ چې کم دی نو سیف الرحمن سلیم وپیژني، په کلاسیکي دور کې کاظم خان شهده وپیژني، علی خان بابا وپیژني. دا ټول چې دي نو دا لوی خلک دی، په شلمه صدی کې هم شته ډېر لوی لوی شاعران چې ده وپیژني. دا څه چې دي وایي نو آیا دی نه د زده کړې څه حاصلېږي، دی نه د حز څه حاصلېږي، دی کې د ژوند د اخلاقیاتي اړخ دپاره یا د بل څه دپاره کم سبق پروت دی؟ نو په تقابلي مطالعه کې چې کله مونږ د مخکینو د اوسنو شاعرانو تقابل کوو، نو څه شاعران خو زمونږ چې عظیم شاعران دي د دې دور، نو دا خو د هغه دور د هغه زنځیر سره کړی دي چې ملو شوي دي. خو چې دا کمې نمونې ما یادې کې صرف مې اشاري وکړي، نمونه مې وانخیسته، نو په کار ده چې ولس دا خلک وپیژني. دا شاعران نه دي، دې ته عربیه کې متشاعران وایي. دا میم ته چې پې کله داخله شي که نه انګریزی کې ورته سو کالډ لفظ مونږ استعمالو، یا دې ته پوئټاسټر وایي که نه په انګریزی کې. مطلب دا دی چې یو شاعر شاعر نه دی خو ځان ورته شاعر ښکاري. شاعري خو د شعور نه جوړه ده او شعور پویه ده، نو دا پویه چې ده نو دا هر چا سره خونی هغسې. زه وایم چې ښه شاعري خو شوې ده که مونږ دغه ښه شاعري په ولس باندې وپیژنو او ښه شاعران پرې وپیژنو، نو دا به د دې وخت یو ډېره لویه کارنامه به چې مونږ به وکړی شو. ډاکټر صاحب، اخیری یو پوښتنه لرم، هغې نه بعد به انشاءالله تاسو مونږ سره خپله شاعري شریکوي. د تعلیم حوالې سره تاسو څه وینا کول غواړئ جی؟ په جدید دور کې تعلیم او د مخکې دور چې کوم هغه تعلیم وځي، لږ د هغې موازنه کمپیرزن چې کوم دی وکړي. دا سوال چې دی دا په خپل ځان کې ډېر لوی دی که نه. داسې په یو نشست کې په دې باندې خو خبره نه کېږي چې جدید تعلیم قدیم سر دغه کې خیر دی لږ راته وکړي که نه جی. دغه چې کوم دی سمندر و په کوزه کې بند کوجي، دغه هم یو ګران کار دی. خو به هر حال جدید او قدیم تعلیم یا د کورسونو د نصابونو کمپیرزن کوم کوو، یا د هغې د آؤټ کمز کمپیرزن کوو چې د هغې فایدې څومره وي، د دې فایدې څومره دي، د هغې نقصانات څه و، د دې نقصانات څه کېدای شي. دا ډېر لوی بحث دی. زه به صرف ده ووایم چې کله نه د الکترانیک میډیا ډېره زیاته شوې ده، خو د تعلیم په حواله خبره دا ده چې لکه مخکینی تعلیم یا اوسنی تعلیم، نو ما چې کومو ګوښو ته اشاره وکړه چې په دغه اړخونو باندې کله مونږ تقابلي تجزیه د دې کوو، نو خبرې خو ډېرې زیاتې کېدای شي. خو مختصره خبره به زه د دې دور د تعلیم په حواله وکړم. زما خدمات چونکې په کالج کې دي، په یونیورسټۍ کې مې هم څه وخت کار کړی دی، نو زه به په هغه تناظر کې خبره وکړم. د سکول سره به دا خبره ریلیټ کېږي ځکه نه چې د سکول ځان له یو مزاجي بالکل، نو لکه چې کومه لویه مسله ماته ښکاري نو هغه دا ده چې نن سبا د انډرایډ موبایل راغلی دی، نو په دې کې نوټسونه د واټسایپ په ذریعه شیر کیږي، او یا لکه مونږ په بورډ باندې کار وکړو نو سټوډنټ هغه اکثر اوقات لیکي نه، بس بورډ له تصویر وباسي، نو دا تصویران ویستل چې کوم دی د انسان اندرونی سکلز هم خرابوي، او هغه کې چې کومه د محنت ماده وي نو هغه نور هم کموي، ډیګریډ کوي یې، ختموي یې. که دی پخپله د لیکل کوي، په دې لیکلو بیا غور کوي، هغه بیا د رف نه فیر ته اړوي، نو ده ته به د هغې نه فایده ډېره کیږي. دغه دې ذمن کې چې زه کله ګورم په یولسم دولسم کې مونږ ته کوم طالب علمان راشي، نو په هغې کې د ځینو معیار دومره پریوتې وي، دومره کمزورې وي چې هغه د اردو املا صحیح نه شي لیکلی، هغه د لفظونو په شوشو باندې، د هغې په تړون باندې هم نه پوهیږي. بنیادی مسله چې کومه ماته محسوسیږي نو هغه ریډنګ رایټنګ کې ده. نه په کار ده چې ریډنګ رایټنګ خو د ده په دریم څلورم جومات کې درست شوی وي. نو یو طرف ته چې لکه ساینس ډېره ترقي وکړه، تعلیم ډېره زیاته ترقي وکړه، د تعلیم په باب لا د دې د انهانسمنټ، د دې د ښه کولو په حواله ډېرې زیاتې تیوریز راغ، پریکټیکلز راغ، او سټوډنټ بیسډ لرننګ راغو، دې نه علاوه اکټیویټي بیسډ لرننګ راغو. خو دا ټوله دایره کار چې دی نو دا تر پبلک سکولونو پورې محدود دی. دا خبره زه په افسوس سره کومه، یعنی کم چې انګریزی ټایپ سکولونه دي او پرایویټ خلک یې چلی، نو د هغې معیار بیا ډېر ښه دی. په دې کې د
دې طرف ته چې کوم سرکاري سکولونه دي او د هغې معیارات دي، نو هغې کې هم چې کوم ینګ خلک دی هغه ډېره زیاته خواري کوي، خپل محنت ډېر کوي، خو نور محنت به هم کول غواړي، ځکه چې موږ ته بیا کالج ته کوم سټاف راځي نو په هغې کې بیا اکثر داسې خلک وي چې لکه مونږ د الف نه بیا هغه شروع کوو، بیا اکثر له دا وي چې زه خو زما تعلق د پښتو سره دی، د پښتو استاد یم، نو هغه دا وایي چې لکه ما لس کاله خو پښتو نه ده ویلې، نو زه ورته دا وایم چې پښتو خو ستا د پلار ژبه ده، ستا د مور ژبه ده، ستا خپله ژبه ده، ته اظهار خیال پښتو کې کې، نو په کار ده چې ته دا تا زده کړی وې، که دې نه ده زده کړې نو زه به تا ته ښیم ته به په یو ګنټه کې ریډنګ رایټنګ ځکه زده کړې چې تا خو لس کاله د اردو ریډنګ رایټنګ کړی دی، اردو کې دې هم کړی دی، اسلامیات هم په اردو کې دی، معاشرتي علوم هم په اردو کې دی، داسې به نور ځینې سبجیکټس هم تا په اردو کې ویلي، د پښتو او د اردو خو په حروفو کې دغه شپږو حروف چې دي نو دې کې فرق دی، چې دا سړی زده کړي نو دا زده کول خو زما خیال دی په لږه غونتې دغه کې ګنټه کې دو کې دریو کې لږ غونتې پریکټس سره هغه زده کېدای شي، نو د هغې معیار بیا دومره پریوتې وي چې هغه دغه معمولي معمولي سیزونه زده کول هم هغه ته لویه مسله وي، نو اصل کې د دې دور سټوډنټ چې دی هغه هر څه د هغه خوښ دي خو تعلیم یې نه دی خوښ، هغه د هغه کتاب سره رشته پرې کړې شوې ده، د هغه رشته په سوشل میډیا باندې جوړه ده، فیسبوک سره، یوټیوب سره، جناب میسنجرو سره، دا واتس اپ ګروپونو سره، نو په کار ده چې د دلا پریکټیکل لایف ته نه دی وته، دلا د جوړېدو د سټیج نه تیریږي، د ژوند ته ځان تیاری، نو چې د ژوند ته د ځان تیارولو په دې سټیج کې د دومره غیر سنجیده دی، دی پکې په خپل دلچسپی نه اخلي، نو بیا د هغې ریزلټ د هغې نتیجه وروستو دا راشي چې د ته بیا دا ګیلي وي چې ما سبق ویلی دی خو ما ته جاب نه ملاویږي، دی بیا ټیسټ نه شي پاس کولی، دی بیا په انټرویو کې د ده د خولې نه خبره نه وځي، ځکه چې ده په تعلیم باندې هغسې خواري نه ده کړې چې کومه خواري په کار وه، نو زما بنیادی لکه مطلب دا دی چې د دې کم سوال ستاسو جواب زه کوم، نو د دې مخاطب زما سټوډنټ دی، طالب علم دی، چې ته لږ په خپل ځان سوچ وکړه چې ته سکه ته خو د وخت بربادي کې، که پیسې لاړې بیا به راشي، که صحت لاړو علاج به وکړي روغ به شي، که نور سوچ و بیا به راشي، خو که وخت لاړو بیا خو نه راځي، او چې چا وخت تباه کړی دی نو تاریخ گواه دی چې وروستو هغه وخت تباه کړی دی، هغې نه سم نه دي جوړ شوي، او والدینو ته زما دغه اپیل دی چې هغې دې لږ په دې خپلو بچو باندې خصوصا په اډلټ ایج کې چې کله دی اووم کلاس او د دې نه پورته دی، په دې کې دې په لږ خصوصي توجه هم کوي او نظر لاندې دې هم ساتي چې د ده دوستان څوک دي، د ده مشاغل څه دي، آیا دله ما دا لیپټاپ کمپیوټر اخیستی دی، دی په دې کوم تعلیمي کار کوي او که تخریبي کار کوي، دی د انډیا فلمونو د پاکستان ډرامې ګوري، دغسې خو نن سبا د دغه نه لکه د موبایل د لیپټاپ او د کمپیوټر نه ټیکنالوژي ډېره اډوانس تللې ده، د هر چا په جیب کې مینی کمپیوټر د موبایل په شکل کې موجود دی، او په هر ځای کې په دغه کې بازارونو کې محلو کې چې کم دی په لس روپۍ باندې یوه ډرامه چې ده نو دا په موبایل کې اچولې کېږي، فلم اچولې کېږي، نو والدینو له دا په کار چې زما دا بچی د شپې دلته په خپله کمره کې پروت دی نورو وروڼو خویندو سره د دې اکټیویټي څه ده دی څه کوي، نو دا اکټیویټي ده چې موږ له بیا کالج ته سټوډنټان راشي، سترګې پرې راپټې وي، په کلاسونو کې اسویلی کوي، مسلې وي، نو تعلیم خو استاد هم ورکوي، تعلیم خو کتاب هم ورکوي، تعلیم سرکار هم ورکوي، په لکونو کې تنخواه ورکوي سرکار، د لکونو نه چې را شروع کې تر زرګونو پورې، د ادارې د پرنسپل نه واخله تر څوکیدار او تر مالی پورې هر سهولت سرکار ورکړی دی، که په سکول کې دی که په کالج کې دی، استاد اویلیبل شوی دی، که په کومو ځایونو کې نشته هغه به رپورټ کیږي، د هغې ترتیب به رواني، خو دی د ځان څومره دوست دی، دی په خپل ځان باندې څومره چې کوم دی خیال ساتي، د بنیادی خبرې دي، نو چې هر څه ورته هغه اویلیبل کړي دي، د کروڑاو روپو بلډینګونه جوړ دي، خو چې دې سبق نه وایي نو آخر په ده باندې په کومه طریقه خلک سبق ویلی شي، که نه صرف سټایلز دي، صرف د ویښتو او د ګیرې او د جامه عجیبه عجیبه طرزونه دي، صرف د کپړو دوړ دوب دی، او صرف دا د فیسبوک په تصویرانو باندې زندگی ده چې جی کومراټ ته تللی یم او جی کالام ته تللی یم او نن جی د پېښور ګیټ ته پاسه ولاړ یم او سبا مې په بی آر ټي کې تصویر ویستی دی، دا خو ډېر نانسنس، ډېره غیر سنجیده زندگی ده، لکه ته دام کوه خو چې ستا کومه پرایم ډیوټي ده
ته وته تعلیم ته تانه بس جوړیږي، ته به د دې خاورې په خرازي، د دې ولس په خبره راځي، او د ټولو نه زیات د خپل ځان په خبره راځي. نو چې ته داسې نه کې نو آخر څه به کېږي؟ نو زه وایم چې په تعلیم کې بنیادی سټیک هولډر چې څوک دی، طالب علم دی. او طالب علم کې دغه سنجیدګي پیدا کول، تعلیم طرف ته رجحان د سازول، او په ده کې دا شعور بیدارول چې ژوند د یو ډیر لوی اذیت او د یو ډیر لوی حقیقت نامه ده. که دې ته د حقیقت په سترګو وکتل، مستقبل به دې کامیابي روښانه بوي. او که نه تا دې نه پهلو ته هی وکړه، تا ته سترګې پټې کړي، نو زه به بیا هم دعا کوم چې خدای دې تا ته بده ورځ نه ښایي. آمین. ډاکټر صاحب، راځو به شاعرۍ طرف ته ځي. ډیره مننه. بس ما خو ویل چې خبرې اترې به خو زه ستاسو شاعري پکې هم شته ځي غوښتونکو چې کوم دی هغې خامخا شاعري هم غواړي ځي. ډیره مننه. زه د غزل څو شعرونه وایم جی. د هغې نه مخکې به دوه درې شعره ووایم چې په انتظار د مسیحا ولاړ یم، په انتظار د مسیحا ولاړ یم، د خپل ارمان قبر ته بیا ولاړ یم. او حاسد لاس دی آزاد توره تیرا، حاسد لاس دی آزاد توره تیرا، زه د یارانو په دعا ولاړ یم. او د خدای بلا خلق آباد خارونه، د خدای بلا خلق آباد خارونه، خو په معنا کې په صحرا ولاړ یم. او قاتل هم زه یم، مقتول هم زه یم. یو ځل بیا جی. قاتل هم زه یم، مقتول هم زه یم، وخت په کومه انتها ولاړ یم. قاتل هم زه یم، مقتول هم زه یم، وخت په کومه انتها ولاړ یم. د غزل مطلب عرض ده چې بیرحمه شي یارانو د دریاب زړه، چې بیرحمه شي یارانو د دریاب زړه، د حباب نه مخکې وچوي د حباب زړه. او چې قانع په فلسفه د اسلام نه وي، چې قانع په فلسفه د اسلام نه وي، ګرځوي به په سینه کې استراب زړه. او شعر دی چې زړه یې مړ، روح یې بیمار، سوچ یې مادي شو. زړه یې مړ، روح یې بیمار، سوچ یې مادي شو، چې تړلو یې د غیرو په نصاب زړه. او د مغرب رڼا تیاره راته ښکاره شوه، د مغرب رڼا تیاره راته ښکاره شوه، نورانی کړو راله داسې ستا کتاب زړه. او خودداری زمونږ لاره ده نو ځکه، خودداری زمونږ لاره ده نو ځکه، چې ریمونږ ګټلی نه دی د جناب زړه. شعر دی چې سوز گداز یې په نغمه کې هسې نه دی، سوز گداز یې په نغمه کې هسې نه دی، وخت ویستلی دی سینې نه د رباب زړه. اخیری شعر دی، سلامت دی ستا ارمان پکې تروسه، سلامت دی ستا ارمان پکې تروسه، زمانې که غلبیل کړی د شهاب زړه. یو ځل بیا جی. د اخیری سلامت دی ستا ارمان پکې تروسه، زمانی که غلبیل کړی د شهاب زړه. ډیره مننه ډاکټر شهاب عزیز ارمان صاحب، ستاسو د ټایم را کولو او د بهترینه خبره کولو. خو به دا ده چې په دې باندې د عمل کولو ضرورت دی ځینو. الله دې تاسو ښه لري. زه ستاسو شکریا ادا کوم چې ستاسو په وساطت زما دغه څو خبرې ولس ته ورسي. او الله دې په موږ ټولو کې دا شعور پیدا کړي چې د خپل ځان، دوست او دشمن او خپل ښه بد چې کوم دی دا وپیژنو. ډیره